او قران حکیم کې الله مونږ ته ډېر قومونو مثالونه ذکر کړی دي دې لپاره نه چې دا مونږ ته الله په قران کې قصه ذکر کوي دې لپاره چې مسلمان ته یو عبرت شي مسلمان په دې پوه شي د هغه دپاره یو عبرت شي چې که ما هم د دغې قومونو په شان کار شروع کړو نو کومه سزا او کوم انجام چې د هغې قومونو هغه به زما هم وي د ابراهیم علیه السلام رواره د حضرت لوط علیه السلام دوی په عراق کې اوسېدل او عراق کې یو لوی ښار د بابل ورته وایي کله چې ابراهیم علیه السلام د الله نبوت ورکړه پیغمبري ورکړه نو په خپل قوم کې دوه کسان وو چې هغې د ابراهیم علیه السلام ملګرتیا وکړه ایمان یې پرې راوړو یو یې د تره لور وه حضرت ساره رضی الله عنها علیه السلام چې هغه بیا ابراهیم علیه السلام په نکاح کې مراله یو یې روارو حضرت لوط علیه السلام لوط علیه السلام خو یو د ابراهیم علیه السلام روارو بل دې ماشوم ابراهیم علیه السلام لوی کړی هم و تربیت ابراهیم علیه السلام کړو او چې کله ابراهیم علیه السلام بادشاہ د خپل وطن نه راوسته نو دا دوه کسان د ابراهیم علیه السلام سره ملګري و دی ورسره هجرت هم وکړه یو هغه بیبي ساره چې د ابراهیم علیه السلام بیبي وه او یو یې دارواره د حضرت لوط علیه السلام ابراهیم علیه السلام چې څنګه خپل قوم او خپل وطن او خپل رشتې پرېښودې دغه رنګې بیبي سارې او حضرت لوط علیه السلام هم ورسره پرېښودل او دی بیا رالل را روان شو د خپل وطن نه نو رب العالمین په دغه انعام کې چې لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام مرسته وکړه وطن یې ورسره پرېښود پیاده سفر یې ورسره وکړې نو الله ذوالجلال لوط علیه السلام له پیغمبري ورکړه نبی شو اوس نبوت خو د الله د طرف نه یو لوی اعزاز دی د الله لویه پیرزونه ده لوی احسان دی خو ګورې د پیغمبرۍ بارم ډېر زیات ګراني دا عامه قاعده ده که یو سړی په صحیح طریقه د دین خدمت کوي نو دا ډېر ګران کار دی چاته به وایې چې وروره ګناه مه کوه ادي مخالف شو چاته به وایې وروره دا زیاتې او ظلم مه کوه ادي مخالف شو چاته به وایې وروره غیبت او شیطانت مه کوه ادي مخالف شو هده ته به وایي چې ښه دا تا مسلې زرې کړې تا دا ما تر ځان نه زبرګ جوړ کړ نو د دین محنت کول دین خورول تبلیغ کول بل ته دین رسول دا څه اسانه خبره نه ده دا ډېره مشکله خبره ده نو لوط علیه السلام ته نبوت میلو شو پیغمبري میلو شوه د الله لوی اعزاز دی پیغمبر د الله ډېر مقرب بندی خو فورا یو لوی بار یې په ذمه ور واچو هغه بار یې دو چې یو خارو لوی خار صدوم وتوی او هغې سره ګیر چاپېره نور یو څلور پنځه خارونه وو هغې خارونو ته ولېږه په حیثیت د پیغمبرۍ چې ته لاړ شه تا له مونږ پیغمبري درکړه او دغه صدوم خار او هغې سره ګیر چاپېره چې څومره خارونه دي قرآن حکیم کې الله ورته معتفقات وایي هغې ته ته ولېږلې هغې خلکو ته د دین تبلیغ او نصیحت او د اسلام خورونه کوه او چې کوم ګناهونه او جرایم دي د هغې متعلق بیان ورته کوه چې د هغې نه واوړي ډېر اخره ابراهیم علیه السلام ورته اجازت ورکړه او د الله په حکم دی هغه صدوم خار ته او چې کوم نور خارونه هغې ته لاړ هلته د الله ذوالجلال هغه نصیحت او د دین تبلیغ شروع قرآن حکیم کې الله فرمایي چې په دغه خلکو کې درې بیماری وي روحاني بیماری درې غټ غټ ګناهونه یو ګناه پکې دا و چې د خلکو به ډاکې کولې دا کومارو او داسې ډاکه نه یو خو غلی که نه چې په پټه د چانه شی ووایې کنډرو کې د شپې غلو کې او چانه په پټه شی ووایي نه نه دا خو صفا د چا مخکې به پې نیغ ورتللو سامان به ته وړو نو ډاکه به کولا ډاډو په ښکاره به اغلاګانې کولې
او دویم پکی دا گناہ وچی دی با گناہ پتا نکو لخکارا بے کولا او یو دریم خطرناک بیماری و پدے خلقو کے لوی گناہ چی قرآن حکیم کی اللہ فرمائی دا غی گناہ متعلق چی دا گناہ دا دین مخ کی دا آدم علیہ السلام پا اولاد کی چانا وکڑے دا ردوی نشورو وا اگا دا لکانو دا بدملی اللہ دی مسلمانو ساتی دا دری بیماری پا دوی کی لوت علیہ السلام لگیا دے و نصیت ورتا کئی خو اللہ پہ دمر فضل و احسان کرے و چی دا دوی کم زمکے وے ندی دا علاقہ دا اردن او دا فلسطین پا میانس کے وا بحر اردن دا غی پا غار باندے دا اردن او دا فلسطین پا میانس کے او دا سی آباد علاقہ و چی پلارو بخلق للنو دا سیوانو دا دے قسم قسم میں وہ دا باغو نبو کد دوی غلی بیش زیادے وے دوڑے او غلاو سبزے ترکاری خو دیر زیادے وے زمک عبادے وے خو کدی صرف پا میوم پل گزارا کولنو ہر قسم میں وردی پا باغنو کے وا یو شاندار علاقہ وا اسی دا رب العالمین یو عجیبہ نظام دے چاہ لکے سزاور کئی کا نا اور آگے رئیے نو مخ کی دا دنیا دا نعمتونو دا سیوا کی چی سبا دو نوی چی اللہ نو زد تنگو منو دا گناہ میں کولا نا دا نعمتون پی فراخ کی روڑے و تزیات کی میوی و لور کی دا دنیا نعمتون ور کی نو چی پا اغی نعمتونو منشی نو بس بیار رب العالمین رو نیسی دا دوی دا علاقے اللہ دمرا باد کلے وی چی وی دا دوی دا انارو دا دی دا زیتون کم بوٹیو نو دا اغی اغا سانگی با دا لارو پا غاڑا باندی زمکی تراخ کتا وی چی پلارا بس اکلل نو خطل بنو گوتے بے ورولے واغا میوہ بیترو شکولا دا سی رب العالمین پا دی احسان کرو او دا میوہ دا باغون او دا عباد علاقہ و سرسبز و شاداب سیراب علاقہ باندی اللہ دا خلق و سول ہو من مسلمان کی اوششتا بلکہ عام انسان کی آواز مسلمان نا چی دا اللہ را طرف نا پا من تنگ دستیارا شنو فریادو نا کو او کدا اللہ دا طرف نا نعمت راشی نو دا اللہ شکریہ نا دا کو حالانکہ اللہ فرمائی لئن شکرتم لازیدنکم کتاو زما دا نعمت قدر کو شکریہ ما دا کلا نو دا نعمت او دا مال او دولت خو اللہ وی زما پلاس کری دا بدل از نورم زیاد کم اخو اللہ سر دی عرصو لوت علیہ السلام راغی و دیتے نصیت شروع دا غا نصیت علاو لے سر بپاغی پریوت خواہ انکم اناسو تتخرون تاسو منتوائے چی دا گناہ دا دا پلیت کار دی خواہ تاسو دا سی پاک دامن را غلیے اسم خلق دا خبری کئی کنا لیکن تا دا سی موسیٰ زڑی کلی دا غلط خبری اگر دیڑو موسیٰ زڑی کلی نی اگر دی سن نی کلی خود آگر خپل گناہ دا خود تا تخوی دا نیکی خبر اکڑ کن دام پکار دی چی اسالی بلت دا نیکی خبر کئی نو پکار چی خپلن پیملو کی کہ او سلی بلتا ہوئی چی دا گناہ مکاو نو پکار دا چی خپلے پریدی کدے بلتا ہوئی چی نیکی کاو پا خپلے نکی بلتا ہوئی گناہ مکاو دا گناہ پا خپلے کئی نو قیامت کی بتے اللہ بیعتا پوس کئی چی تاوالی دا گناہ کولا بلتا دے وی مکاو پا خپلے دے کولا بلتا دے وی نیکی کاو پا خپلے دے نکولا نو خبر دا چی خپلے سلی نیکیو کی پا خپلے سلی گناہ نکی او بلتا موئی بیا لیکن کہ او سلی پا خپلے نکی او بلتا نی غلارو کولا سب دا خبر دا تا تینے غلارو خولا تا غلا پی غور والے ورکے تا موسیٰ لیزا لیکلے زازیز برگ را غلی زازیز برگ بچے تجما تنسیتو نکے نسکو نگونا کہ خبر غلط کلی وی خبر دی غلطا اکلا خبر تک کلی دا بس ریگ دا خیلتا ہوئے کنا تا سر خیگڑا اکلا نو اغیم لوت علیہ السلام تا دا پی غورو نو ورکل خا تا سر پاک بازی ہے ہاں لیت پاکانی ہے او بنگ توائی چی دا تا سو پدیتی او دا گناہو نکوے کلی بے پی دمکے کولی وطن نمو باسو کلب دمکے کولی وجنو کلب پہ الزامون لگول خو بہر کیف لوت علیہ السلام دا اللہ حکم ہو پیغمبر خود اللہ دا حکم مطابق لگیا دے اقبل محنت کئی اقبل کار کئی دا رب العالمین دا حکم مطابق لگیا دے وغا اقبل تبلیغ ورد کئی اوگوی کی اغدری جرمونا گوروس یو جرم اغلاو ڈاکا سنگا بے اغلاو ڈاکا کولا دا بارنا چھے بچے تم تاجر را گئی او اگر مال دا سودا گرے روڑا کپڑا بے روڑا مثلا نا بے یوزے کی خوضا چی دا کپڑا میں روڑا دا کسوک اخلی فخوضا مون پا دے وطن کی بم خلقو پا اوخانو باندے ما تا لگ لگیا چی سامانو نا روڑا لو پا دے
غټو غټو ډاګونو کې به غردول او بیا به خلک راتلل او سامان به ته وړو نو چا به کپڑا راوړه مثلا یو ځای کې به کې خو دل پسارو باندې بار دا کپڑا مې راوړل د کسو کخلی یو کس به ورغی سره کنه یو لس جوړې کور ته خو خو بکو کوي هغه به تیار نه بل براغ یو لس مال راک بل براغ یو شل مال راک بل براغ د کلی ټول خلک براغون شو چا لس جوړې چا پنځه جوړې چا ته جوړې چا لس پنځه لس جوړې دا به ته کور ته یوړ دې غریب به پتا مو چې دا دې کې به خوخه کې راوړي اخر یو براغ یو دوه جوړې اره دې کې خوخه نه شو انده اول یله کله الله بندا دا خو تا مانه لس جوړې وړې دي ما خدا دان سره ستا نوم لیکلی دی لس جوړې دي وړې دي او تا راوړې دوه نه نه دغه دوه جوړې مې وړې وې سړی په موس غلا ولې راغلی دغه دوه دي کالې واله که نهلې نو دسه غل خو نه یم زمونږ کلي ته رالی په مونږ جامې م خرڅې او په مونږ غلام راغلی هو مسافر وغ بل به راغی هغه به پنځه لس جوړې وړې وې دا درې جوړې دا واله خوښې م پکې نه شوې لکه بدبخته ما خو ستا نوم لیکلی تا خو پنځه لس جوړې وړې دي نه نه یار په مونږ غلا راغلی زما دې جامې ته نه ګورې مونږ شریفان خلک یو مونږ غله یو اوس په ما غلا راغلی دغه درې مې وړې دي کالې واله که نه دي خپل کار کوه صحب بس هغه جامې به ته ټولې خلکو ووالې او دې غریب ته به دوه دوه یو یو دوه دوه یو یو راوړه ده به مقصد ټکول چې ما نه خو بلاس جامې راوړې وې او هغه خو تاسو ما نه ظالمانو یو وړه ټول قوم به ته یو ډله شو چې ته لیونې که ته روغې چې څه دې راوړې وو هغې غریب به اتاغ هم پرېښوده چې اوس په دې څه وکړم لا بړه بیا به لاسونه ټپول او خندل به چې دا مالم وو دا د دوی عامه ګناه یو خبره رونو یاد وساتئ که یو سړی ګناه کوي او پټه کوي ګناه سیم ګناه ده ګناه د الله خلاف ده او په ګناه الله خفه کېږي هوګو دا ګناه تا پټه وکړه او الله ته دې توبه وایسته چې پروردګاره دا ګناه مې کړل تر ته معافي وکړي ممکن ده چې پردې حق نه کړي الله یې توبه کړي خو چې ته دا ښکاره ګناه کوې نو په دې ګورې الله ډېر زیات خفه کېږي دا ته ډاډه په ګناه باندې زړور یې زړور ډاډه شوې ته په ګناه زړور شوې په ګناه دا گناه خود الله خلاف دی نو ته مخ په مخ د الله خلاف کې یو سړی چا پسې پوښي چا پټې خبرې کوي نو دا هم ښه خبره نه ده غلطه خبره ده خو یو سړی چې مخامخ چا ته راغی او کنځلې ورته وکړل یو پوښي چا پټ او یو مخامخ نو دواړو کې فرق دی که نه نو چې ته دا گناه کې او الله ته مخامخ ودرې دی او مخامخ گناه کې نو په دې ګوره الله ډېر خفه کېږي زه اکثر ویم که نه یي مسلمانان زه هم دا ګیرې مخ رایه ولی دا یوه گناه نه دا ډیر گناهونه دي یو خدا را چې گناه نه بس د پیغمبر سنت دی او تا اخره دویم دا ده چې په گناه دې پیسې بیا ورکړې کتی په نه اخره غل پیسې ورکې کتی په خپل اخره نو پتری په پیا بوله پتری اخلي نو په گناه پیسې ورکې او دریم دا ده چې دا گناه تا همیشه کې یو خو یو سړی یو گناه یو ځل وکړي کنه دا خو ته هر سار کې بنی په دویم سار خو یې خامخا کې نو دا گناه ته همیشه کې همیشوالې دې پې وکړو گناه یې کبیره باندې دې همیشوالې وکړو او څلورم دا چې زړورتیا پې کې د خلکو مخکې دا گناه کې یو پټه گناه دا تر خلکو مخکې ډاډه کې او پنځم دا دی چې تا ته دا گناه گناه نه ښکاري تا ته دا خریلې مخ ښه ښکاري ته وایې زه د ټولو نه زیات خشته یم حالانکه پیغمبر د ټولو نه زیات خشته و انبیاء و پیغمبران خشته و خکولی و تا خود سړی و دا خزی میند که تمید و فرق ده پیغمبران خکولی و گیر خکول شیه ده تا دا پیغمبر صفت ده نو چی گیر خکول شیه ده او دا پیغمبر صفت ده نو تا تا دا پیغمبر صفت خکولی نخکاری او تا تا دا زنانو پشان مخکولی خکاری اصو نغت گناه شوا نو دین زن ساتل پکار ده د دنیا د جون سپت لګي یو ورځ جون دی او که دوه ورځ جون دی او که یو میاشت دی او که لس میاشت دی او که کال دی او که دوه کال خو یو ځل ته تلل دي کنه او د ځوانۍ نه مرګ او د بوډاوالۍ نه مرګ سپت لګي دې نه الله خبردار نو خبره مې دې پوره کوله رونو چې ښکاره ګناه باندې الله ګوره دې ځخه پکې دې به ښکاره ګناهونه کول او داسې ښکاره ګناهونه کولاو په مجلس کې شرم به نه کو حضرت ابراهیم علیه السلام یو ځل یو خپل خوری را لګلې وی دلار چه دیره مدو شو لوت علیه السلام سرا ملاقاتو نشو چی سنگه ده تاگی خبر را در آورد چی اگر آغی صدوم خارتا نو دا خدا صدومیان خوده روانو نو ده او کانی اوچت که آغی وی چی دا خسوک پر پردیسی را آغی لی ده و سر پا باز شوی ده چی تس شنو آغا
د ابراهیم علیه السلام هغه خورې په داس سر د پاسه پکانې وویشت میلمه وویشت او چې پکانې وویشتې نو د هغې نه وینې وبهدې نو د هغې غریب دا مخ مې تک سور شو نو هلکه چې سړی دې پکانې وویشتې نو تخته یا معافي ته وغواړه یا ځان پټ کا نه د هغې د پاسه راغی او هغه د ابراهیم علیه السلام هغه خورې غریب په رونو په وینو رونګ دګې وی ما مټه کلک ونې وی ماله به پیسې راکې هلکه بدبخته ده څه پیسې غواړې دې وینې م کړم سر دې مراله زخمي که جامې دې راله د وینو رنګ کړې مخ دې راله د وینو رنګ کړې نو چې معافي نه غواړې او تښتې نه نو ما نه پیسې غواړې څه پیسې ما نه غواړې وی مخ مې دله رنګ کړ سور مې کدله د دې براله اوس اجرت راکې تاله خو ما په مخ باندې خښته ښکلې سور رنګ راوبایو او بیا په هغې نه پرېښود قاضي لی بوته نو قاضي م پوره انصافدار و شعر نه پر سر قاضی لی بوته قاضي ته چې دواړه ور مخامخ شو هلکه ولې وی صاحب دې سړي له مې دا مخ رنګ کړ او د دې ماله پیسې دی والله دونه زړورتیا په ګنا هغې ته خپل قاضیان معلوم و که نه ده ورته وی چې ده خو بیا خوشحاله چې زه قاضي له لاړم او قاضي به ته ماله بدل والي وی قاضي سلامت وګوره زما دا مخ یې وویشته سر سر مې زخمي شو وینې ته وبیا دې مخ مې ټول په وینو رنګ بنګ دی نو صاحب ماله ته څه واله جیل کې واچوه قاضي څه وایي وی دې ټیک وایي ولې ټیک وایي زما چې مخ په وینو رنګ کوې تا له خو یې رنګ سازي وکړه تا له مخ په وینو رنګ کړه رنګ سازي دله او قاضي بوله پیسې ورکې هغه انصاف فیصله وکړه دې ته انصاف وایي بس هغه د ابراهیم علیه السلام هغه خورایي وه هم د هغه خورایي وکاڼې ته یې ګوتې کړې چې شلق شوه قاضي یې په دا سر د پاسه وویشته وی تا له چې ما سر رنګ کړه او زما په تا څومره پیسې در یې رنګ سازی کېږي نو هغه زما په دې دله ورکړه لاړ وتښتېد ولې تا له ما د په ما کېږي چې ماله مخ وینې کړه سر یې راله رنګ کړه نو زما په تا کېږي که نه تا له ما سر رنګ کړه که نه هغه ته دله زما په ځای ورکړه داسې یو شهر ناپرسان او د ګنا یو سیسټم شروع الله ګوره ډېر صابره بادشاه ده ډېر صبر کوي خو چې الله نیول شروع کړي که نه ته څه وګورئ که نه فلسطین ته وګورئ یا د نورو ملکونو علاقو ته وګورئ عراق ته وګورئ مسلمانان دي او نن په لویو مصیبتونو کې گرفتار دي مونږ الله نه سوال کوو چې الله دا مسلمانان د دې مصیبتونو نه محفوظ کړه او الله د دغې ټولو مسلمانانو امداد وکړه که افغانستان دی او که عراق دی او که کشمیر دی او که بوسنیا دی او که فلسطین هسې مونږ چې خپلو کې سوچ کوو دا کله داسې اخبار ګورم په دې اخبار کې چې د فلسطینیانو د عراقیانو فوټوان اوس هم راځي که نه نو زنانه وایي پینټونه اچولي تاسو به کتلي اوس هم زنانه پینټونه اچوي په فلسطین کې اوس هم په اخبار کې کله فوټوان راشي که نه نو د هغوی هغه زنانه او هغه جینکۍ اوس هم پتلونونه اچوي نو الله دې ته نه ګوري چې دوه ماشومان په جنګ شي نو هوښیار پلار دا دی چې خپل بچی ووایي پردی نه وایي که پردی وایي خو له جګړه جوړه شوه نو خپل له سپېړه ورکوه ته وایي چې بچی جنګ به نه کوي هغه بل هم پکار چې هغه خپل بچی ووایي نو رب العالمین په داسې وخت کې بیا خپل مسلمان وایي کافر ته غږ نه کوي دا هغه خواسي جهنم ځای دی بیا زور دی خپل مسلمان له ورکوي دی بیا وایي نو په فحاشۍ باندې او په بدعملۍ او په ګنا الله صبر کوي صبر کوي صبر کوي خو چې کله نیوکه شروع کړي په الله یقین وکړئ ګورئ د الله د گرفت او د الله د قهر سره بیا یو شیر برابر نه دی کله کله بعضې خلک فریاد وکړي یاره دا ظالم دی خدای ورته صبر وکړو دا ظالم دی زه وایم د نبی علیه السلام نه زیات خوښ د چا د الله په نز الله ته دومره د هغه نه زیات نږدې بل څوک نو الله ډېر خوښ او د پیغمبر علیه السلام دشمن ابو جهل چې دا الله څومره بدې شو نو دومره بل څوک ځکه دا محبوب دشمن یې و دیارلس نیم کال یې ابو جهل ته کتلي دي دیارلس کاله په مکه مکرمه کې ابو جهل له پیغمبر علیه السلام سره نخرې کړې دي غږ یې ورته نه کړو چې مدینې منورې ته لاړ او د بدر جنگ جوړ شو تقریبا څه کال خوشه هغه ټایم هم جوړېږي نو دیارلس نیم کاله تقریبا پس یې ابو جهل له ونیوه نو مردارې الله خو صبر کوي خو نیوکه کوي ګورې دا الله د صبر نه نبی علیه السلام هم فرمایي قرآن کې من الله وایي چې د الله د صبر باندې دوکه نه شئ ګورئ دا هم وایه چې الله صبر کوي که نه الله ماته څه وایي نه چې رونیسي ګورې بیا د الله د قهر سره یو شی سم نه دی نو دوی به دا ګناهونه کول او ګناه به یې کوله او ډاکې به یې کولې او درېمه چې کومه ګناه کوله دا لکانو بدعملي لوط علیه السلام ورته وایي
اتاتون الفاحشه ما سبقكم بها من احد من العالمين. تاسو داسې ګناه کوئ چې دا ګناه ستاسو نه مخکې د آدم علیه السلام په اولاد کې چا نه ده کړې. دا دوی شروع کړې وه، دا بدعملي به یې کوله او عام مجلسونو کې به یې کوله. او دا داسې ګناه ده ګورئ، که تاسو نظر او سوچوکئ نو د ځنګل حیوانات هم د دې ګناه نه ځان ساتي. د ځنګل حیوان هم نه کوي، دا ډېره خطرناکه ګناه ده. او د دې سزا څه ده؟ زموږ علما کرام د دې سزا کې اختلاف کوي. بعضې علما وایي په تورت سرونه ووهه د دې دواړو نه، او دا جوسې والا خخوامه په اور یې وسوځوه، تیل پې واچوه تیلې ورته ورته کا. او زمونږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې نه داسې مه کوه، په ښار کې چې د ټولو نه اوچت بلډینګ وي هلته وخیجه و دغه ځای نه راوغورځوه. دا دومره خطرناکه ګناه ده. او نبی علیه السلام هم فرمایي اقتل الفاعل والمفعول به، دا دواړه مړه کې وي، ختم یې کې. دا دومره سنگین او دومره خطرناکه ګناه ده، په دې الله ذو الجلال ډېر زیات خفه کېږي، ډېره لویه ګناه ده. نو دا خطرناکه ګناه ده، سپکه ګناه هم دی کوله. او چې لوط علیه السلام ممنې کول، خندا به یې ورپورې کوله. اخره کې د رب العالمین هغه قهر او د الله غضب په جوش کې راغی. نو چې د الله قهر او غضب په جوش کې راشي نو بس بیا په دعاګانو کار نه کېږي. بیا که ډېرې دعاګانې کې او ډېرې چغې وې بس بیا کار نه کېږي. حضرت ابراهیم علیه السلام په لاره روان دی او درې فرشتې راغلي، او دا درې واړه فرشتې د انسان په شکل کې وي. ابراهیم علیه السلام ښکار لتلی و، دا درې واړه فرشتې یې ولیدلې. نو ابراهیم علیه السلام ډېر مهمان نواز و، انتهایی زیات و. تاسو مېلمانه یې ویو ویراځئ کور ته بوځ. کور یې کېنولو او خپلې بیبي له ورغې وې چې یو درې مېلمانه دي، او ته مهرباني وکړه شابه دوی د خوراک انتظام وکړه. صاحب دې وخت کې خو د خوراک څوک و، بس وی دا سخی ولا لال کړه. یو سخی یې راونیوه او هغه یې ولا ذبحه کړه په خپله، او هغه غوښه مخه یې ولا روڅه کړه. هغه غوښه یې په کاسه کې یا په یو لوښي کې راواغېسته او مېلمنو ته یې مخکې کېښود. مېلمانه غوښې له ګوتې نه وړي، وایي خورئ که نه. نو بس دې ویرېد، ځکه هغه زمانه کې دا یو رواج و د هغې خلکو چې چا به په چا ډاکه غورځوله نو، یا چا ته به نیت خراب و د هغه خوراک به یې نه خوړه. اوس خو بل شان لوبه ده. اوس خو پېښور کې اکثر په اخباراتو کې راځي، په کور ورشي سړی مړه کي ډاکه وغورځوي، او یې د فرج نه میوې او کیلې او سیوان راواخېستل او هغې وخوړل او پوستکي په ځای پرېښودل او لاړه. عجیبه نظام دی په خدای یقین وکړه. درندگان دي دا خلک، د الله یره پړه کې نشته، دا سوچ نشته چې زه به الله ته د قیامت پر ورځ مخامخ کېږم. قیامت خو لا لرې دی، قبر کې به مخامخ کېږم. نخرې به وکړم، پیسې به وګټم، دولت به وګټم، خو دې قبر نه به ځم او که به نه ځم. هلته خو بیا ما سره رعایت نشته. قسم دی د الله یره زموږ دړونو نوتې ده، که زموږ پړه کې د الله یره رالی اسپم نه. هلته به هغه کور والا اخبار لیکي وینې بیږي، په وینو کې تړپېږي، او دومره د خدای نه یریدل نشته چې د هغې د فرج نه به سامان راوالي، هغه کیلې مالټې دی به هغه خوري، پوستکي به مته وغورځو. د هغې زمانې د ډاکو دا رواج، خیر ډاکه کوم چا نه مړې کوي، چا سره زیاتې کوي، نو د هغې خوراک مې نه کوي. ابراهیم علیه السلام ورته وکتل چې دوی خو د خوراک له ګوتې نه وځي، بس خو یریده، بس ولې نه خورې؟ موږ نه خورو. دا دوی نیت خراب دی، موږ ته نیت درست نه دی، ولې نه خورې؟ بس چې ویرید کله ابراهیم علیه السلام پرې پوه شو چې دا خو نیتونه خراب دي، نو فوراً فرشتې ورته وینا انا رسول ربک، موږ د ستا د رب استازی یو، نه یریږه. بالکل لکه چې هیڅ فکر او سوچ دانه ولې، موږ ستا د رب استازی یو. څله راغلی یې؟ موږ دوه خبرو له راغلی یو. یو انا ارسلنا الی قوم لوط، د لوط علیه السلام قوم ته رالیږلی شوي، بس هغه لوط علیه السلام خیرې کړي دي، او خیرې د الله په دربار کې قبولې دي. موږ هغې له راغلي یو، هغې وجنو، پرېدونه به دا قوم نن تبا کوو. او تا لهم یو خبرې له راغلی یو، هغه دا چې تا د الله نه سوال کړی دی، نو ستا بیبي د حضرت ساره رضی الله عنها هغې له به الله یو زوی ورکوي. ګوره سه پښتانه وایي که نه وي، غم او
خوشحالی چی دا رور خور دی. حضرت ابراهیم علیہ السلام و حضرت ساری لده زوی خوش خبری ورکی چه تاسو لبا اللہ زوی در کی مبارک او دعوت اوی چی در وار قوم نیم تبا کوا نپریدو حضرت پاغی غم و پدوی خوشحالی. حضرت ساره رضی اللہ عنہ کور کوا ممکن ده دا ملمنو زیم کور سر بنیز دی و دیوال باو خبر غیب آره دی ناغیر تعجب دا وجه نمختا دا سی زنانا اکثر سپیل ور کی دا خوش آلینا یا تعجب دا وجه نخوا زما بسنگ اولاد کی گیز خو بودیم او شند بودیم ابراهیم علیہ السلام موچیز خون بودیم او خدا من بودیم او دا بچو دا پیدا که دو چی اغا کم طاقت تی او اللہ تعالی انسان لکم طاقت ورکی نا دا ماشتا ونا دا ما دا بی بیشتا دی دام سووی اغیو توی دا اللہ فیصلو بس او اللہ چی کم فیصلو کی وطاقه که دو مانی نا طاقت خو اللہ ورکی خدای پاکی دا الک نم دا طاقت اغیشتی شی دا جنه نم اغیشتی شی بودالی هم ورکولی شی و بودالی هم ورکولی شی نا خدا اللہ خو خدا دی کسی دی بس یقین خو برابر شو یوسکم ابی لوط علیہ السلام قوم لزو ان فیها لوطا تاسوال تا دا مار وارا چی دی پکی پولن لکی یر رالا چی قوم عذاب ورکی دا مار وارا چی دی لکه دا اللہ عذاب چی راشی کنا تک دا پیغمبر اللہ ساتی و چی عذاب راشی نو عذاب سر بیا پختانوی کنا و چو سر ویلان دم سوزی بیا دا اللہ عذاب یو شان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی یو قوم برادی پا بیت اللہ بحم لکی اخیر زمانہ کی نو چی دا صحرا ترا مخامخ شی نو اللہ بے حلاک کی نو چی سمر قوم دی زمک بوش لیگی اور طول با پین نوزی کعبہ بتا اللہ بچ کی صحابہ تفوس کی اللہ رسول پاقی کی خبری بیگونا پا الاخ کر کرا روانی نو کران بھی پزور بے روستی بازار والا خلق بھئی بیت اللہ دا جنگ پنیت را گلی اغب جہنم تزی او کسوک اسی پا قافلہ کرا روانی او نیکانی نو مسلمانانی اغب اللہ جنت تبود تو عذاب بھی آیا یوشان رازی نو ابراہیم علیہ السلام بانے فوراں یہ رضا اید اللہ استازو پاقی کی خو زمار واردے لوت علیہ السلام وید اللہ فیصلہ دا چی لوت علیہ السلام و دا آغا قوم دا آغا خاندان بو بچ کی او بچ کی گی صرف یا وقت دا دا لوت علیہ السلام چی اغم دا دی قوم مخبری کی جاسوس دا ابا حلاکی گی و باقی باقی بچ کی رال الدل تکی لوت علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام لقوی دا زوی زیرے ورد چی لوت علیہ السلام لدوی رو رسیدل پا خشتاو شکلونو مزیدار دولی لکان نو جوانان دا فرشتی پا غشکل لرخولی چی را لوت علیہ السلام لو لوت علیہ السلام دوی تا او قتل نو داغی غریب پڑا باندی یر را لچی خدا یا سوکی اوی منگ میل مانوی اس بدا سکی گی دا خودی دولی لکان دی خودی خشتا دی خوبصورت دی او چی اللہ ذو الجلال پا کل شکل را لیگی نا پا کل شکل امین یا اللہ دا ما دا قوم تی خبر نشی اگی که خدا گنده بیماری دا رسوانشم پروردگارا سو کوئی قوم پا خپلا خبر شو سو کوئی چی دی خزی اگا پلی تا خزا چیوان آگی جاسوسی اکلا و چی دی سنگرانا نوات الکور تا دی غریب دیر زیاد اللہ وی دواقا بهم زران سی ابهم و دواقا بهم زران غم جن شولکی فکر راگی چی دا خوز باغ دکا دا میلمه بیزتی چی دا چاوش خدا دا آگا بیزتی دا خوز دا ما غط بیزتیش دا بس چل کی تا خلق خبر چی خبر شو طول را لد خوز دتا خو پتن لگی دا فرشتی تا خو انسان پا شکل یقی سنگ را لد دروازه بنده کرده و دروازه و تاونه بوله ور لرکا وی سکوه وی ور لرکا تو مونگ دل تستا گوره دمرا داده و دا خبیس بچی پل پیغمبر نم حیا نکه نیو بل نو دا خلق نم حیا نکه چاکی خو حیاوی گناه پتاو کی کن وی سکوه وی تا زمونگ پتا نلگی چی تا مونگ نتا پوس که چی سکوه دا میل مانه سوک دی ور لرکا و مونگ تا دی غریب و تزولی نیول شروع کل چی دا خدای خاطر دا سکوه ما میل ونو تا مرسوا کوه ما می شرمه او که خام خاستاسو دا خپل خواهشاتو خبره نستاسو دا قوم دا سمر جنکی دا پیغمبر ام دا ما لونه دی دا قوم جنکی دا پیغمبر اولادی دی سر نکاگانی بدل او کرو خدا اللہ لحاظو که دا خدای خاطرو که چه ما مرسوا که مینتو نوات تکی زاره اغی ور لدی که ورگه چه دروازه کلو پا یوم تا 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 دمونگ دا اراده پتا نگی تا تا معلومات نشتا چه مونگ سل رازو دروازه کلو ها
دخلنا يوتك يوخر لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد يرى أرمان كو زما طاقت وي خبل خبل طاقت نوي يا زما يو مضبوط قوم منو سخبا خبل طاقت نوي جديد اسما مزا سكوله وي او که مضبوط قوم منو بس بیا بم بیماله نه راغلی خوارمان ز خودل ته مسافر بل زین راغلیم کر قوم می مضبوط نشتا خپل طاقت نشتا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای رحم الله لوطا الله دی په لوط علیہ السلام رحم وکي دا الله پیغمبرو خدا خبر ولا نه وبکا چې کدا ما خپل طاقت وي یا زما قوم وي نه دا الله نه لوی طاقت دبل چا دی د چا دی خپل طاقت اډو وینا د چا دی خپل قوم اډو وینا الله دار چاشتا خدای چې سړی رونی سي زما دې په خدای قسمی کې طاقت اخلاص کی غټ غټ پهلوانان تاسو په خپل لیدلې او چې الله څوک رونی سي قسم په خدای کا قوم اخلاص کی نه بچی خلاصول شي نه مال خلاصول شي د الله نه پړه کې یره پیدا کې مسلمانانو او نبی علیہ السلام او فرمایي الله دې په لوط علیہ السلام رحم وکړي دا ولا نه و پکا دوی زور لګي اخر کې چې خون نه کوي ښه ورنه لرکه اورې په دیوال دره وړو نی په دیوال دره وړې دوه کوشش شروع کړ هغه فرشتې لوط علیہ السلام ته وای غم مکو سوچونه دروازه کولاو لن یسلونا لن دی منتهر گز نشیرانه سي دي مونږ د الله استاد یو فرشتې یو نن راغلی یو دوی له عذاب ورکو دروازه وته کولاو کا بس لوط علیہ السلام دومره بیا خوشاله شو هغه دردمند وجنا وی کله به عذاب ورکوي الا شاب او زر ولا ورکه یہ لیسا صبح قریب لیسا صبح قریب سبا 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 قرآن زیر گن لک صبر کو تدوی ٹیم سبا سار وقتی ولا عذاب ورکو خوش دروازے و تکولا اکلا روایتو کرا دی چھے جبریل علیہ السلام ور تخپل وزر لگو اندا سے اولا قو چھے ویلا قو آغا طول اللہ پستر گولان دکلا او طول لاندش آغا زیر لاندش اوہ داس جادوگر میلمانی روز تیری چھے منگا سر گلن دیکھ لے داس جادوگر میلمانی دی بدوی تیوی تاسو میرا بانیو سوکے شاب اکڑا کڑا والے سارو بانی خپل سامانونا بار کے او دکری نو جائے او چھے تاسو سنگا اوات ہے سہر وقتی با پدید اللہ عذاب را دی لوط علیہ السلام تو چھے او خزر بس بری غم نکے تا دی متعلقا فیصلہ شوی بدوی خزر در پلے کڑی کڑی رو نغفتے چې کوم ساری ماری ور سره یا سه پسر باندې سامان وړي شو هغه به بار کا او د کلی نه وته دغه وخت کې د قوم ذهن لګورې سوچ را نه کني کې دغه وخت کې دوی خپل اسلام او خپل ایمان کامل کړي وي او د الله په حضور کې توبه استه وي نور د یونس علی السلام د قوم توبه الله قبول نه کړه سوچ را نه دی لاله وته روان دي او خزه سو کوئی نتلا چې زنه زم دي قوم نه او سو کوئی شاشه تبع خزه قتل رب العالمین پہ درے قسم عذاب را وست دیا درے قسم عذاب سا شیر یو خدا وا چی جبریل علیہ السلام را یو مضبوط چغے پہ والا خم مضبوط دو امدا وا چی دوی دا عبادے یو چھتے کرے دا پینز خارونا یو چھت کرے اسمان تا او بعض روایاتو کی راضی چی دمرے دا دوی دا عبادے دا زمک اسمان تا اچھتا کرا چی دلی چرگان و بانگون و دا سپو و وازون اسمان کے وریدی شو دون اسپو رسولا او دا اغا زین پی را لولی کلا او یواز را لولی کولم نو دا پاس پی دا کان و بارانو نمکلا او سمتاسو تاریخو گو رہے ناغی تا بحیر لوتم و تاوی بحیر مردارم و تاوی او دا تاریخ دانان زی دا غی سیرم کئی تاریخ کی باقیده دا پا دی کمپیوٹر باین دا غی او سیر دیم جوڑا شوی دا باقیده پا دی کمپیوٹر دا غی دا غی ما پا خپل کتل دی اگا سور تاو یه فوٹو کمپیوٹر باید اگا لقب که اسم تاریخ دانان وی چه دا چه تا پا خوادل تا کلی و پا زلدل و تبا شوی دی دا غی عباده لولی پر تیری سلور سو میتر پا زمکه که ندوی عباده لان دلاره سلور سو میٹر دخ کا تلاڑ دا پاسا پی اوبر ہوا تے دریا پگانا او آغا بحیر مردار و تولی وی اسم او بو کی خوچے سالی پریوزی نو پاکی سالی ڈوبی گی او بو دا خاصیت تے جی پاکی پریوزی نو ڈوبی گی با اغا او بو کی خلق دغا سی وردانگی ڈوبول نکی اغا او بو کی اغا خپل دا ڈوبول اغا طاقتم نشتا
ما په خپل په کمپیوټر باندې را د کمپیوټر یو کاکولې باندې یو سیری په ښکاری ما کتلې هغه وبوکه هغه طاقت نشته چې سړی پکې ډوب شي خلک پکې ورځي کینی پکې ډوبول نه کیدا چې پکې ګرځي راګل دا د رب العالمین د قهر او د الله د غضب هغه سزا شو قرآن کې الله فرمایي کنه ان بطش ربک لشدید دا الله نیول او دا الله غضب ګور ډېر سخت دی ډېر سخت ان بطش ربک الله نیول انه هو یبدئ و یعید پیدا کولم الله کوي او بیا واپس کولم الله کوي دوباره ژوندم الله ورکوي لومبه ژوندم الله ورکوي وهو الغفور الودود الله بخون کیم دی خلق سره مینه هم کوي ذو العرش المجيد دا دير لوي عرش خاوان دي او دير لوي بزرگي خاوان دي فعال لما يريد چه سكينو الله قولشي هل اتاك حديث الجنود فرعون وسمود تا تاوي دا فرعونيان و دا سموديان و دا دي لوت علی السلام و دا نور اللخكر خبر ندي معلوم بل الذين كفروا في تكذيب لیکن كافران وسم الله دا الله دا طول خبر دروغ گرنی والله من ورائهم محيط الله زما طاقت دې ټول خلکو نه ګټه پیرا تا وای چې بیا نیول کوم زما طاقت مقابله سوک نشي کول بهر کیف دا خبره معلومه شو چې یو خو ګناه بالکل ګناه ده الله په خپه کې د الله خلاف ته خو ښکارا ګناه باندې الله ډېر خپه کېږي ښکارا ګناه باندې دویم دا ده چې غلا او ډاکا دا د الله د قهر سبب دی او بل درېمه ګناه چې دا کومه خطرناکه ګناه ده الله دې مسلمانو ساتي د دې ګناه د وجې نه رب العالمین دا ټول قوم تباه او برباد کړ او الله دام ښیي ځکه یو سړی وایي چې د ما ډېر لویم طاقت دی لوی طاقت دی نو د الله د طاقت نه لوی طاقت دی چا نه شي کېدی د رب العالمین غضب له د خدای قهر له ورتلل دا نه دي پکار د الله مقابله نه ده پکار که سړی نه ګونه وشي فوراً د الله نه معافي غوښتل پکار دی د دنیا په دې دولت د دنیا په دې طاقت باندې په دې خپل ډول ډال باندې په دې خپل قومیت باندې په دې خپلو ټوپکونو باندې او په دې خپلو نوکرانو هېڅ اعتماد ساتل نه دي پکار اعتماد او بروسه داسې د الله په ځان پکار رب العالمین دې موږ د ګناهونو نه ساتي او الله دې موږ له نیکو اعمالو توفیق را نصیب کړي شیخ الهند صاحب مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمه الله یو ډیر لوی عالم او بزرگ تیر شوی دی د دا روم دیوبند شیخ الحدیث پاتې شوی دی هغه لیکي وی مدینه منورې ته لاړم الله دې موږ ټول بوتي وی چې ته لاړم واخوا په دا دومره رش نو لکه دا اوس چې څومره رش دی او خلک زیات دي وی مدینه منوره کې یو ځای کې دیرم وی هلته به م ډوډۍ وخوړه ده یو کمره کې نو وی بیا یو کړکۍ وه او دا کړکۍ نه به م د ډوډۍ هغه چې کوم باقي پوټي به پاتې او به م د بارو غورنو لکه یو طرف به ورته به وڅنډل هغه درستخان به م وڅنډ وی یو ماشوم به راته داسې د کوټې غوندې بچې نو چې هغه به راغې وی اقه د کړکۍ شاته به ودرېده او د ډوډۍ هغه پوټي به راغونډول وی هغې نه به څه وخوړل او څه به یې په خپل څادر کې واچول وی بیا به بلې کړکۍ له ورغې د قاضیانو به ډوډۍ خوړه او د کړکۍ نه بار به هغه پوټي غورځول هغه سړی ډوډۍ به غورځولې ترکاري به غورځوله وی دغه ماشوم به په دې کړکو ګرځېده اډوډۍ پوټي به راغېستل څه به یې خوړل او څه به یې څادر کې چول وړل به شیخ الهند صاحب فرمایي وی اورځ مې دا ماشوم د لاسه ونیو چې بچې دا ته څه کې دا ته څه کې او دا پوټي چې غونډه دا کم خوړې وی هغه ماشوم ما ته وی چې د یتیمې ما یو مې مور ده او څه مې رونه خویندې دي او زموږ هېڅ څوک نشته چې موږ له ګټه وټه وکړي مور مې په پرده کې په کور کې ناست دی او زما نور رونم یتیمانان ماشومان دي زه پکې مشر یم او دا مشرم دله سدوله سکالو زمام څه مزدوري نشته نو د دقه د اجیانو په دې کړکو باندې ګرځم او چې دې کمې ډوډۍ وغورځی دقه ډوډۍ راوچتوم نه هغه څه پخپله وړم او څه مور له وړم اوسه هغه ماشومان رونه خورو دقه زموږ خوراک دی ویړه مې ډېر زیات خپه شو چې یا خدایا دې ماشوم ته ګوره او د پیغمبر علیه السلام د کلي ماشوم ته ګوره او د دې ماشوم دې جن ته وګوره ایما ته بچې د کم ځای ایما ته وایي چې الحمدلله د مدینې منورې ګور حمد د خدای پیدا کړ ایما ته بچې د بار نه راغلې دلته اوسېږې او کنه ذاتی د مدینې منورې ایما ته وایي چې نه الحمدلله من اولاد الانصار
موقع دا پیغمبر علیہ السلام دا انصار و اولاد کیو فکم دا نبی علیہ السلام دا مدینه منوری خلق ویچی دا لفظی دا خوری نوات بی اختیارم و جلد چی خدایا انصار کو نبی علیہ السلام فرمائی دا سی با کمیگی لکمال کچی سنگ اڑو که دا سی با لگ پاتی شی دا سی لگ انصار پاتی دی او دا ما شب پده فخرم کئی ایده دا ام نبی علیہ السلام دا انصار و بچیم او دا غید اولاد نیم او دا دا دی رزق دی دا دوڑی را ویماتی بچی او کار نکی ویمات آقا ما شبوی که بابا سوی ایمه چی راستی چلو که لاردی نشتا وینا سرپرستی نشتا وینا ایمه چی راستی چلو که چی ما سر لارش اندستان دا دار لوم دیوبان یا علوی مدرسه دا زبر لان سر آقا مدرسه که داخل کم علم بدر باندیو کم اللہ بدن یوری خشتا کل عالم جوری او دا سی بر زان سر ساتم لکا پلار چی بچی زان سر ساتی زمان با لکا دا زوی گنده او زبستا لکا دا پلار گنده خدمت کن او دوڑه بم در کن جامع بم در کن ما سر ده او چی خود پاک دن کل عالم جور کن بیار اخبر وطن ترازا بیا غماشون بیر خوشحال شو چی بابا نا خوری رفت خبر چی ما نا خود عالم و مولا جوری ایمه چی زمان سر سلو کا پا پلار کی تاریخ بم روانی گو نو کتا دی قافله که من سر براوان شو بیڑی رفت وی به هر صورت اغماشون می رفصد کلا وی اورد زر روانی ما او د جمعت نا مسجد نبوی مبارک نا بار تر وطم نو چه سره بار تر رو دی باب السلام بانده یا باب جبریل بانده نو ده نبی علیه السلام ده روزه مبارکی ده پاسه چه کمشین گمبت تیغا پیس کاری حاجی سه محمد امین وی کنا وی شین گمبت نرا بهر شا محمد رسول الله ده امت ده حال خبر شا محمد رسول الله تو روائه صلی اللہ علیہ وسلم ویلا چه محامق چی وطا گمبت مبارک تا ولاری خلق چیو دی ویلا ما شم را ترابه ویما تا انتظار که ولارو ویما ورطوی چه بچی رالی وی او کاکا جی رالی ویما ورطوی چه مور سر ایزا ما خبر اوکلا مشوره دی اوکلا ویما تاوی چه او کاکا جی مور سر مشوره اوکلا ایمه چه سو وی در تمو وی کاکا جی مور خمدی را خوشحال شوا چه بچی بلکل لار دا ورطنا زه خیر دی لاول خود خودی عالم که چه مولا در نجول شی او که عالم دا نجولم نشی کنا مده بابا سر لاشا زستا دا یو کس دا نفقه و دا دوره نخو بخلاس شم کنا دوم را پا غمور دا بچو بوجو چه که علم ام نکی کنا خوزر دیر و بچو یتیمانان را ترا پغاره دی یو کس دوره خو بدبل پغاره ور بولی کنا زستا دوره خو دوره نخو بخلاس شم کنا او زکر علم دیو که خواه کدیو نک وی مور مره وی چه دا چکی را دوی را ظلم داست دق دو که چه خدایا یو مور نن دا دی خبر تقاضا ورمان کئی چیره یو بچی می دا بل پا غار شو دوڑه ول کئی او زید نفقی او مجبورم و غریب موره کن اخو دا حیا خدا و باق وی مزدوری نکولا وی نیر میره خفشو می چه بچی ریره خلا افلان که وی زمون قافله دیو بس زمونگا بلدنگ ترا چی دان سره دی بوزو وی ما تا وی وی چیزه تیروان چی ما تی کاکا جی لگونده ادریگا خیف یا عم لگو ادریگا وی ادریدم وی چه ادریدم نو ایما تا دا سی رشین گمبت مبارک تا اوکاتا ایما تا وی چه تما کم وطن تا بوزی دال تشتا دا گمبت دال تشتا وی ما بس کوئی شک چه ما شون کو خیال سڑی ری وی می بچی که دا گمبت حل تا وی دل تا منگ سکول خدا خوال تا نیک کنو منگ پیسی لگو وقت زایا کم خوم دیل رازو کنا که دا حل تا وی دل تا می سکول وی ما تا وی کاکا جی خپکی گاما دا ناری می قبولی دی دا ٹوکلی می قبولی دی دا سپوری می قبولی دی دا جان را پس خوردی و دا دوڑے بٹولوں لیکن دا دی گمبت پر خودو تا تیار نی نمی علم پکار دی نمی مولی پکار نا و دا گمبت نپری دا رونو دا ولی اگا پدلکی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشق کرو دی دا چا پدلکی چی دا پیغمبر علیہ السلام عشق و محبت کرو دی دا اگا دا در و دیوان و دا دری سر با محبت کئی دا اگا دا احادیث سر با مینہ کئی او دا اگا دا خبر سر با محبت و مینہ کئی زمون دا خدای و دا پیغمبر سر مینا محبت رو مشتاو کنیشتا جواب را کئی بولو آئے الحمدللہ منشتا نمون با دا خدای دا کتاب سر او دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث سر مینا محبت کئو عالم سر ولی مینا محبت کئی فدینیت کوا فدینیت مکو چی سپین جامعی گستی دی او زمان کلی کی اسی گی نا فدینیت ایلی دا خدای و دا پیغمبر دا کتاب عالم دی ایو حافظ سر ولی مینا کئی نکلا حافظ سیب دی ندی حافظ صاحب سره تاسو ولې پدې خالمی نه مکوي چې ردی دلته نه موږ پدې کلی کې اوسېږي او یادې معذور دي مساله زبان د تو سره مدد او مهرباني پکار ده نه پدې نسبت کې د خدای د کتاب حافظ دی د خدای د کتاب خدمت کوي
مدق نسبت دسر تاسو محبت و مینه کوي دا محبت و مینه تاسو دسر نه چا سره د بیا دا الله ذل جلال سره مینه محبت دی او چې څوک د خدای سره او د خدای د کتاب سره مینه محبت کوي رونو دا غنه سعادت من او عزت من خلق ولی په مقدس مکه نشته نو دویمه خبره مې رونو دا کوله چې د علماو سره حافظانو سره او قاریانو او طالبان د علم سره به مینه محبت کوي د هغوی اکرام او عزت به کوي د هغوی به خیال ساتي د هغوی به قدر کوي او چې بیا کینې مونځ کوي یا خدایا که ماره دې طالب قدر وکړو یا خدایا که ماره دې حافظ صاحب قدر وکړو که ما دوی ته سلام وکړو او د دوی سره مې مینه وکړه نو خدایا خالص کا د کتاب د مخه یو چې تاسو دا چل وکړې د مانځه نه پس او خدای نه داسې سوال هم وکړې خدای زه خو ستا د کتاب د مخه دوی قدر کوم نو خدای تم زما قدر او عزت وکړې تو وایه چې خدای به ستا قدر او عزت کوي او که منه کوي پوچ په ځان مه راولئ یاره بس نه خلاصېږو ته نو دا ګورې زه یرېږم په هغه انسان چې دا خبره کوي زه خو د هغه په کفر ایمان یرېږم چې نه خلاصېږي خو د هغه خو د کتاب او د قرآن خدمت کوي نو چې د قرآن نه ده وایي چې نه خلاصېږم توبه وباسئ له دې خبرو نه ښه په شوق سره مینه کوي هرونو درېیمه خبره مې دا کوله چې کم خلک اوس د قرآن سره مینه کوي او د طالب سره مینه محبت کوي د هغوی به سانجامې لکه دا ستاسو د محلې خلک د علاقې خلک ځکه حافظ صاحب نه مې ورته پوس وکړو څومره طالبان دلته دومره طالبان دېره دي او دومره ماشومان دېره دي دومره حافظان دي د دوی د روډۍ څه انتظام دی دې روټۍ د دوی کلي دا خلک چې څومره د وځې پېغ غواړي نو چې ستاسو په یو یو ټوکړه یو یو نوړۍ باندې یو ماشوم حافظ جوړ شي دلته کې به شور هم کوي دلته کې به لګي هغه تلاوت به هم کوي او تاسو په مینه او محبت سره هغه برداشت کوي ستاسو دپاره دا ډېر لوی سعادت دی او ستاسو نه د عزت قوم په مقدس مقبل نشته حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي یو حدیث یې نقل کړی دی حافظ ابن کثیر وایي چې کله د قیامت ورځ شي رب العالمین به دا خلک وبخي نو بعضې به بی حسابه بی کتابه بخي او بعض سره به حساب او کتاب کوي په صحیح مسلم کې یو حدیث دی نبی علیه السلام فرمایي چې او یا زره کسان به خدای پاک بغیر حساب او کتابه جنت ته ولیږي ټول وایي الحمدلله او یا زره کسان لیکن ګوره ما چې دا حدیث واورېده لکه مې وایي خدایه او یا زره کسانو کښې خو مونږ نشو راتلی ځکه او یا زره کسان خو صحابه کرامو تعداد زیات دی نو په هغوی نه پوره کېږي بیا یو بل حدیث دی په مسلم شریف کښې دا هم شته وایي دغه او یا زره کسان چې خدای پاک جنت ته بوځي یو یو کس سره به او یا زره ملګري وي ما وی یاره دې کې مشکله ده ولې ځکه صحابه هم ډېر دي او تابعین هم ډېر دي ائمه هم ډېر دي نیکان او صلحا او علما هم ډېر دي خو ډېر شي دي نو مونږ به پکې را شو که مونږ به پکې را نه شو بیا مې یو بل حدیث ولیده دا هم په مسلم شریف کې دی نو په هغې مې ډېر خوشحاله شو او یا زره به جنت ته دي هر یو سره به او یا زره ملګري معدې کې خو سوال نه پیدا کېږي بل مې ولید چې بیا به خدای پاک درې لپې راوالي او جنت ته به یې ورولي نو مې چې د خدای په لپه کښې را نه شي نو مونږ نه زیات بې خونده بیا بل نشته نو دا خو انشاءالله زمونږ تمه ده چې د خدای دومره لپه ده چې انشاءالله مونږ به پکښې را شو ټولو وایي الحمدلله دا د خدای رحم دی وروڼو ولې چې خدای پاک مونږ ته ایمان را نصیب کړ او خدای پاک د آخر زمانې د یو ډېر بهترین پیغمبر امتیانو ګرځولو ځکه زمونږ د پیغمبر علیه السلام نه غوره پیغمبر په ټولو پیغمبرانو کښې نشته یو د خدای نه یې مرتبه کمه ده نوره د هر چا نه زیاته ده ټولو وایي الحمدلله چې دومره عظیم پیغمبر خدای راکړ او عظیم کتاب خدای راکړ قرآن حکیم او ښکلې امت خدای جوړ کړو نو چې دومره خدای پاک مهرباني وکړه نو انشاءالله چې الله به دا مهرباني وکړي دا زمونږ د خدای نه تمه شته او ټولو وایه چې الحمدلله دا هم تمره د خدای نه نو دا خلک به خدای پاک بې حساب او بې کتاب ولیږي هغې پس به اعلان به کېږي چې شهیدان دې روان شي او سفارش دې شروع کړي هغوی به هم خپل سفارشو کښې روان به شي بیا به اعلان وشي علما دې روان شي خپل سفارش دې وکړي او روان دې شي که څوک بوځي عالمانو ته بوځي طالبانو ته دا چې کوم دا طالبان دي هغه جامې شلېدلې دي که نه دا حافظان زه جنت ته دی به وایي دا نور چې دي که نه شهیدانو ته بوځي دومره دومره کسان بوځي ډېره ښه ده خپل خپلوان به ځان سره کښې روان به کړي یا مثلا نور خلق کی شفاعت کی دومره بو دے بیر خلا لیکن طالبان و مولیانو دکی وجه دے اغیبو خدای مو کنو دے حالا کولی ندے او جنت تا دے و نزو تا واجیبا خبر آدھا دے جنت تا نا خدای مو کنو دے ولی ندے اے خدای پاک مقسم لارشو وی دا غم خامخ جنت تے ورزے کنا عیسیٰ کتاب کو میدر تماف کر
او خراتیم لیگم جنت تا لیساو بی کتابا حافظ ابن کثیر دا حدیث رو لیده گرده نبی علیہ السلام بینا وی خدای نزد ولی نزد وی اللہ که من زو دا علم پا برکت زو دا قرآن پا برکت زو دا حدیث پا برکت زو او دا قرآن و حدیث چی من ذکره لیکی من سر علی رو خلق امداد دونه باقی خلق من سر امداد نوی کلی نو من عالمان نشو جوڑه ده من حافظان نشو جوڑه ده من لچا دوڑه را کلی چا جامع را کلی ده چا جمعات که مثلا اصولی چا کوتا را کلی ده چا را لوگ را کلی ده چا را تا مثلا بلی او فیده را کلی ده نو خدای آر خلق و پا برکت خو منگا دی مقام ترا رسیدی که تم بخی نو کس آر خلق من پری دولار جو خدای دا خواه سر ظلم ده منگا نزو اللہ ذو الجلال بوتا فرمائی وی خطا سو آر خلق پیجن چی کم خلق و لوڑای در کردی چا جامع در کردی چا کوٹا در کردی چا را سر امداد کردی وی او خدای پیجن وی وی دے گرد محشر کی او چی کم خلق و سر امداد کردی کلی گیم کردی مٹنے نیسے جنت تے داخل کے دارون استاسو فضیلت دے کے نرے دولو آئے الحمدللہ دے طالبان سر امین اکول امرت تکول دا یقینا جنت گتر لی امام طبری رحمت اللہ علی ابن جریر طبری دا یولی مفسر تیر شوی دے مازی حضرات وی جدا معتزیلی لیکن محققین علماء وی چنا معتزیلینو خسر بار صورت خسر یو حافظو دا قرآن حکیم او دا قرآن حکیم مفسر بو دی لیکی پخپل تعریف کے وی من پا اندستان کی وزے کی وسیدو موجود اندیا چکم دی بہارت اندستان کی وزے کی وسیدو یا استاز نم زکر کولا حدیث دینم تیز زکاو وی من سر خرچ اخلاس شو چی خرچ اخلاس شو وی مرگری راغون شو جزے چیزو پل وطن تا بلان شو او چی پیسی روڑن بیا برازو نکا مثلا چوٹیو شی یا خرچ اخلاس شی نو تالیمان کلو گورون تلار شی زان سر خرچ روڑن بیا رازی ای منگوی چی خرچ بروڑ بیا براش بستر ایم خود تلالی وی چی جمعات نفوس شو پلا رازو وی ال تک یو اندو کاکاو دا یو کافر اندو دا چی کم مشرک دا بوتان عبادت کن وی دا چی رینو دے اس دا یهودی یو یهودی سڑے دے دا یهودیان دا چی تاس ورطا اسرائیل وائے دا یهودی سڑے دے او دکاندار دے چی من پلا رازو وی اگر آپاہی طالبانو سکوے ای من ورطاوی چی را بس زمون گلا غخلاص شوی دا خرچا او خپل کلی ته وطن ته واپس ځو وی چې سبق هم خلاص دی مونږ وی چې نه نو بیا به راځي مونږ وی چې او وی داسې کار وکړي چې خپل جومات ته او خپل سبقونه وایې او چې ستا څومره خرچه کېږي راځي زما د دوکان نه سودا کوې دغه د کریانی دوکان مونږ داسې یو بل ته وکتل یره دا یهودي سړی دی کافر دی او دا څنګه دا سړی به په مونږ خرچه وکړي مونږ مسلمانان یو د خپل کتاب خدمت وی هغه راته وی چې نه خپه کېږی ما زه واپس شم وی خیر هغه بستری یې رانه واخېستې جمعه ته یې درنه کړې او هغه بستری یې رالوس کړ دی چې څومره ستاسو ډوډۍ پکاري پیسې هم پکاري جامه پکاري زه به در کوم تاسو هر څومره کې موده کې دلته کې مونږ وی چې ولې وی چې ستاسو هم د یو آسماني کتاب خدمت کوي لکه دا زموږ حافظ صاحب او د شاګردان چې خدمت کوي نه کوم کتاب خدمت کوي نه قرآن تاسو هم د قرآن د یو آسماني کتاب خدمت کوي او زما په یو آسماني کتاب باندې ایمان دی چې تورات دی دنی آسمانی کتاب منم او تاسو یو آسمانی کتاب خدمت کوي نو بس بس تاسو خدمت کو وی بس مونږ هغه جسم ودا وا وی هغه مغه جمعه تی ته راکړو چې سودا لبا ضرورت راته نو ام حق يهودي دکاندار لبتو دا هغه نه بس سودا راوړل وی هغه باقي سبقونه خلاص کړ چې خلاص هم کړ بس هغه خیر دعا هم وکړل استاد نه هغه هم دعا رخصت واغې يهودي کاکا پیسې بدلول دی ګوې نه ما د خدای درزاده پار در باندې خرچه کړې زه په مخه مخه وی بس را روان شو کلیتا دیر مود پس سو کالا پس حج لوی لارو دا بیت اللہ مبارک حج لا ویجی حج لارو او دا بیت اللہ نگیتیا پیرا تواف کو ویجی تواف ہم کو دا خپل مرگری اس مون نمولیان جور شوید وی اغا یهودی کاکا چی دے اغا اس یو دے کدا تواف نا بات بیت اللہ شریف ترخوا کی مطاف و تو چی کم دے تواف کی گی ناس دے وی ما خپل مرگری توی چی مرگری دا دا پلان کی کلی دا پلان کې علاقه غا یهودی بابا نه دی وی ما ته چیرې دا ما خو پم سترګې خوږیږي ممکن ده چې دا هم اغه وی چې تاسو هم خلاص کول لکه نه ستور سره بابا سلام علیکم و علیکم السلام بابا یو تاسو د نکو خپکیږي خو بنا نه ولی خپکیږي یا ته دا پلان کې علاقه د هندستان دا پلان کې علاقه کاکا خو نه وی چې ولې نیم زمو ودی تا غ دکاندار بابا خو نه وی دې جمعه غ دکاندار و وین تاسو څوک ای مونږ ورته چې مونږ هغه طالبانو چې تاسو هغه جمعه کې سبق وې او بیا یو ځل روان شو الله رانه به ستړي واغښته واپس لګو
مون اقا طالبان وی سوی را پاسی دورا ترغارا وی که ناس دو وی مون متوی چی بابا تسنگ حج جراغلی وی را تیوی چیز خودای مسلمان کلم کن وی ما وطوی چی سنگ خودای پاک مسلمان کلی وی تازو چی سنگ رخصت شوی پا اقش پا خوبی نم تی پا کمش پا رخصت شوی پا اقش پا خوبی نم او پا خوب که می رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم او چی سنگ می پا خوب که اولی دا وی زمون پا کور که داس رانا شو چی داس رانا ما پا خپل جن که چتا نوالی دلی وی ورپاسی دم پیغمبر علیہ السلام تا وی دا دعا و جیان و سردار را تاوی چی مبارک شو ایمی چی ولی سید وی چی ستا دا ایمان فیصله شوی دا مبارک شو ستا دا ایمان فیصله شوی دا وی راوی شو وی خدی تا میو چی خدی دا مسلمانان و پیغمبر می پا خوب کیو لی دا اون با غشپکی می خدا راوی خکلا د مسلمانانو پیغمبر می په خوب کې ولیدل او د قرنګي ماته خو چې مبارک شه او استاد ایمان فیصله شوی دا ځکه تا زما د طالبانو خدمت کړې دي زما د طالبانو خدمت ته کړې دي د ایمان فیصله دي شوی دا وی خدای می وای چې سوریا ما مستخو بولید ما د مسلمانانو پیغمبر په خوب کې ولید او کور کې می رانه ولید او ما ته وی چې مبارک شه استاد ایمان فیصله شوی دا وی دیار نس کسان زمون په کور کې وو او دیار نسوالو پا دق اشبالا یوشان خوب لیدلیو دول لارو دا جماعت امام لا دا مسلمانانو اغا وخم ایمان رو خدای پاک مسلمانی را نصیب شد دارون و طالبانو خدمت یو عالم لیکی وی شک میو یو سلی دی اغا وی شک میو شکو وی زما پا دیکی شکو پا درو سیدونو کمی شکو یو می پا دیکی شکو چی العلماء ورثت الانبیاء چی دا حدیث چی عالمان دا پیغمبران و وارثان دی که دا صحیح دی و که دا صحیح ندی یو می پده که شک چه عالمان دا پیغمبران و وارثان دی حدیث که را دی یه دا حدیث صحیح دی و که دا صحیح ندی دیکی می شک او دویم می دا شکو دا غالبا محمود غزنوی رحمت الله علیه دی نو میر دی پورا غالبا چه دی دویم می دا شکو یه ما با خوده و بخیو که ببیونه بخیو لکه سړي ته خدا شکی جنت ته ولاړ شم او که جنت ته ولاړ نه شم دا مې شک او درېم په دې کې شک و چې د خپل پلار رښتیا زوی یم او که غلط زوی یم لکه سړي ته خو پته نه لګي که اوس خلک وایي دا پلان کې زوی دی موږ دا پلان کې زوی بعضې وخت یو انسان دی د هغه مور څه غلطي وکړي دا مې درې شکونه وي د شپې بار ته ووتم وایي چې بار ته ووتم نو یو طالب دې لګیا دی او هغه طالب کتاب زوتی لیکن هغه غریب سره دیو لاټین نشتا هغه د مانه کې خو بجلی نه وکړه یو زرګر لګیا دی دیو ځان ته بلکړي د خپل کار کوي وی دا طالب بولغه د زرګر هغه دیو ته کتاب وکړه نو چې کتاب به وکړ بیا به روان شو نو خپل دور به شروع نو چې بیا به یو ځای کې خطا شو لکه حافظ دی مثلا خپل قران یې لري نو بیا به ورغه نو بیا به هغه دیو ته کتاب وکړه دا غریب دیو نه و شمه نه و چې خپل کتاب وکړي شمه نشته دیو نشته دی بادشاہ سره نوکر روان دی یو د سرو زرو دی و سره ده د سرو زرو او هغه بل هغه دین په لاره دی چکر لګی وی هردا سوک دی دل وی دا قران یاد دی یا دا حدیث یاد دی یا بل د دین کتاب یاد دی وی دا دې څنګه یا کډی ویل چې منډه وای وی دې غلط سره دی ونیست نه کتاب چې دې غلطی شو نه غیر ته وای وی دا دی وله خواراشه راوی غفتا وی ان دا دی وواله داستا کې کتاب په ګور د سرو زرو دی وی طالب دا ورکه طالب خوشاله شو دیراغی ودش یودشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیولی پیغمبر علیہ السلام لدوار جہان سردار و تفرمائی اے محمود دا فلان کی زویا خدای لی دا جنت در کی زکا تا زما دا وارث سر امدادو کن خدای دا جنت در کی زما دا وارث سر امدادو کن جرا پاتی دی دری وارا سوالی نمی حل شو جو ایک را تا اوچ فلان کی دا فلان کی زویا دام راته پتہ ولا گیر جپلار میں مبقا پلان کیر او بلی رات دوی کہ خدای دے جنت در کی معلومی گی دا کہ اللہ با جنت را کئی او دری میں رات دوی کہ زما دا وارث تر دیم داد او کو معلومی گی دا کہ عالمان و طالبان پیغمبر علیہ السلام وارثان دی رونو کہ کم خلق دا طالبان و قدر و عزت کئی او دا پیغمبر علیہ السلام دا وارثان سر خدمت کئی دا غیب خدای پاک قدر و عزت کئی رونو دا دری خبر مستاس و خدمت کی عرض کرلے نو بہر صورت حافظ صاحب کدا کم آج من گاستا سو دا مشر دے دی جمعہ کی دلتا کے ناس تے او ستاسو دے قرآن حکیم دلتا خدمت کی بلو دور سمع کسان حافظان شو حافظ صاحب نہا کسان دوی غنیمت تے او نن دا سمع کسان ناظرہ او کلا
ادنه کسان دا څومره لوی غنیمت ته قران زده شو دا روح حقیقت دی زه چاپلوس مولا نه یم او نه چا چاپلوسی کوم رضا خدای را کوي روړی خدای را کوي عزت خدای را کړی دی او سه مختصره غوندې روړی خدای را کوي نو د بچا ولې چاپلوسی وکم لیکن حقیقت خبره کوم او غدا چې د دې حافظ صاحب وجود ستاسو په دې محلو په جومات کې د خدای نعمت او رحمت دی ټول وایي الحمدلله ستاسو په جومات کې د قرآن خدمت کېږي د طالبانو خدمت کېږي او د حافظانو خدمت کېږي د ناظري خدمت کېږي دا ډېر لوی عظیم نعمت دی ګورې د خدای د کتاب نعمت کېږي بل خدمت کېږي بل پکې څه نشته نو دا ډېر لوی عظیم خدمت دی رونو او تاسو مبارک خلک یې دا نعمت په تاسو خو د خدای نه نه دی غوښتي خدای په خپله درکړی دی الله په خپله درکا نو د خدای په تاسو باندې یو لوی نعمت دی یو خبره درته کوم نو بس کو یو سړی په لاره باندې روان دی یو خان ولا کومه خبره ده هغه خان سره څه پیټ یو دا سړی پنډي دا بازار کې دا پنډونه خلکو لوړي ا خان ورته وی کاکا دې خوانا شما سره سامان یو سپلار کې دې پورې پیډې راځه څو پیسې به والی وي دومره پیسې اپن دې پشاک دې پلار روان دي بانګې د ماقامو دا کاکا ورته دا پنډي کاکا چې اپن دې چت کړې پنډي ورته وای دې ورته وای وی خان کاکا زمونږ کوم خان کاکا ورته نه نه ما سره ولا پنډړې به دې منځو نه کاوه پنډي کاکا په غیرتمن مسلمان اپن دې وته مغلار کې کې په دې بسولې پیسې نه نه غواړم بچا ته وګ کاوه چې زما موس په کې نه پیسې نه ګټم مدیر پورې مې دلاره وړو او چې زما مانځ پورې انتظار کې هو کاو که مانځ پورې انتظار کې دې وړو خیراتي کې پیسې نه غواړم دا وړا خان بابا سوچوي چې دې ته پس پیسې جوړي بابا خو یې سور سونه ټیم لګي په مانځ باندې ای پینځمنټه اسپکمنټه ما خامون دې وی خاله مونږ کرا دا باندې کا کارا لري نو ما خامون دې افسه پسې مثلا نو چې مونږ یو کا ور پسې دوه رکعات سنن ته کړل دا غي نه فارق دوه رکعات نه فلې شروع کړل دا غي نه فارق ور پسې بیا دوه رکعات نه فلو کړل مش په رکعات خو وا بین دې خو پورا کړي او خان بابا وای چې سړی په دې پیندو په منټو پا اجازه تر نه لاله سړی خو جوړه ما په خیر ورته وځه هغه مې جوړ تراوی شروع کړل ته تهجد شروع کړل اوس لګیا دې دوه رکعات کوي بیا دوه رکعات کوي بیا دوه رکعات کوي او دې د غسینه ورته خټکیږي اته کله مون خلاص کړ او دعای مور پتی بیا خوب دا وکړه یو د مون د خلکو دعا د لاس بوجت کې بس مخلم نه راکایي او بس هغه هغه لاس بوجت کې دا چل بوي دا ګوري منه دی رون نبی رسول الله فرمایي چې خدای پاک دا هغه انسان دعا نه قبل کې دا غزل له دعا نه غافل دی بلکې حدیث کې راځي چې دا دعا خدای پاک ته کېږي نو الله پاک حکم کوي پرې مخه ولا واپس ورو غولدا دا مینه نه پکا هو دې مون دعا نه قبل کې څه قبول شي دا الله پاک تاسو په ظلم متوجه کړي تاسو دعا قبليږي او کله نه قبليږي او په دې خاطر یو مجبور دعا چې ورغه خان بابا وته اوس غوسه دي ویله کته خو دې په نسبت باندې په باندې لګي دا خو پتا بلا وخت واله تمره تیم سو کړې دې ورته وی خان بابا نه را پرې خو دم دې دا قراتم قرا پرې خو دم وی کیا نه را پرې خو دې وی دا چې مسوکی چې ما مزدور به باندې وی خان بابا نه را پرې خو دم وی وخا یې سړی کیا نه را پرې خو دې وی اغه ذات د جمعات نه بار نه را پرې خو دم کم ذات چې ته جمعات ته نه نه پرې خو دې ته چې ځان نه پرې ته یو لاړ وی او زمانه خو ذات مضبوط پهلوان او جمعات نه خدای نه پرې خو دې بار نه پرې خو درونو دا د خدای احسان شو کنه تاسو چې راځو دا د سرو خبرې مورې دې خلک په جمعات باندې کوونو کې نه کې چې ویګان مورې وی سیارو نه بګو تاسو چې دا ځل کې راځل دا له رامایل شو دا له لرونو چا رامایل الله پاک ټول وای الحمدلله نو که تاسو د جمعه کې راځئ دین درس کیږي د قران درس کیږي د حفظ درس کیږي د ناظرې لا درس کیږي دا صرف او صرف د الله مهرباني ده کوله دې جمعه ته نه بای چې هغه ته بتالي لګېږي نماز نه په خبره ختم شو یوازې موږ غرور په مو فرض نه لیکل دا خپل کتاب خدمت په مو فرض دی کنه فرض دا قران د ټول او بیا ورو ما خو دا زکو ارشی ته نظر او سوچ کوم دې ما شومان کې رقم او قیافت ته ورته تلاوت کوم ما دا غي حروف او تخیل کوم چې غلط وي کټی کوي نو بیا دا یو بهترین قاری نه قران څخه کوي تجوید سره برابر قران څخه کوي دا ګوره حقیقت یو بهترین د خدای پاک یو لوی نعمت او دا حافظان دي پس تر کو باندې معذور دي لیکن د دې خدمت کې دي د خدای له لوی مقام ورته حدیث کې راځي کله نبی اسلام فرمایي کمه انسان چې دا غستر غني او پس تر کو باندې روزوي او د په صبر وکړه د خدای پاک اجر یې په طلب کړه دا خدای پاک باندې دی پایوس کې ورل جنت ورکی یو روایت کې راځي اسبتو الجنه او بلکې اسبتو الجنه
دی ثواب کی جنت ورکم یا دی بدون پدی ستر کو جوڑ کم جنت تبے ولے گم دی پارم گئی غنیمت دی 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 خدای شکری ادا کی کدا دوی دمرا لوی دا قرآن حکیم خدمت دی خدای پاتا خدای ویسی خدای پسر گنا بینا دی خوبا بازارون جل دی سوالون دا خلقو نکے یو کسی تو یو دکان تواری پیسی دا خیر گوار اللہ پاک دیوان دی مہربانی اکلا قرآن ورطا یاد دو بہترین آوازی والا ورکا کلی قاریانی تی جوڑ کل او دا قرآن خدمت دے کنو نو پدین دا خدای پاک نعمت و رحم دی منبالیم دا خدای نعمت و رحم دی ایرون در ایروس او دا امریکی خلق و زمون خکل ہم دی زمون مضبوط ہم دی زمون پالوانان ہم دی او دا دنیا اقل ہم زمون زیاد دی لیکن ورشو گورا ایمان دا غیب نصیب کی نیستو مونگ لخدای ایمان راکا دا دا خدای نعمت دے کنو دی دولو آئے الحمد دی دیر خلق بی چلی وینو کی مگردی او دا لخدای سپا کئی دے انسان دا گندگی و صفا کی او تازو کولی پاکی جامعی غصت دی او دا دین مجلس تینا کی بچے سارا ولی قرآن دیکھے ناوے ولی اگر دا خودے بندگان ندی سو خودے روسی نشو پیدا کولی سو خودے امریکانی نشو پیدا کولی سو خودے چوری نشو پیدا کولی سو خودے پاک راوستی مسلمان اکلے دا خیر زمانی دا پیغمبر امتی اکلے قرآن و منزی در توقو جمعات تیرا وستی دینا دا اللہ پاک لئے نعمت بجنیشتا بدے نعمت بشکری آدھا کوئے او شکری رو سدا ادا اس پل بچی برا والے حافظ تیر تبکے نوئے چی اغا بچی تاسو قرآن یاد کی او اغا بچی تاسو قرآن سکی گوارے یو یو بچی را والے او دا او قالو چی بچی شی نبی علیہ السلام فرمائی ماندر حکم ورتکوا چی دا لسو قالو شی بے پا ماندر و حکم انکے چی را دے آنکر بچی خام خارا والے شاعت او دروی سری قدم آشو ماندا چی رستو بولاری او بیا علم پیوکے حفظ پیوکے او دا دے حافظ سے بیر لوی قدر اوڑے رمین او کل امت خدای جوڑ کرو نو چی دم را خدای پاک میرا بانی اکرا نو انشاءاللہ چی اللہ بلا میرا بانی اکرا دا زمون دا خدای نا سمشتا او طولو آیا چی الحمدللہ دام سمرا دا خدای نا نو دا خلق با خدای پاک دیتا و بی کتاب ہو لیگی اگی پس با اعلان بکیے گی چی شیطان دی روان چی او سفارش دی شروع کی اگی با کل سفارشو کی روان بچی بیا با اعلانو چی علماء دی روان چی کل سفارش دیو کی او روان دی چی کسو گوزی عالمانو تا بوی زیر طالبانو تا راکی کم دا طالبان دی اش جامع شدی بلی دی کنا دا حافظان نه جنت تا دی بوی دا نور چی دی کنا شیدانو تا بوی دمرا دمرا کسان بو دی دی رخدا سپل پلوال مدان سرکی روان دی کی یا مثلا نور خلق کی شفاعت کی دمرا بو دی دی رخدا لیکن طالبان و مولیانو تا کیو چیز ہے اغیب و خدای مو کنن حالا کولی ندی او جنت تا دیو نزو تا واجیبا خبر آده نه جنت تا نا خدای مو کنن ولی ندی خدای پاک مو سین لار وی دا مخا مخ بیا ته ورلې کنا حساب کتاب مې درته معاف کړ او خیراتی مې کم جنت تا حساب کتابه حافظ ابن کثیر دا حدیث نوړې دی ګور د نبی رسول الله وینا وی خدای نه ولې نه دی وی الله کوم زو دا علم په برکت زو دا قران په برکت زو دا احادیث په برکت زو او دا قران او حدیث مې ذکر دی کې مې سره ډېر خلق کې امداد نه دا خلق مون سره امداد نه وکړي نو مون عالمان نشي جوړې دي مون حافظان نشي جوړې دي مونگ لے چا ڈوڑے را کرے چا جامع را کرے دا چا جمعات کی مثلا اس اولی چا کوٹا را کرے دا چا را لوگ را کرے دی چا را تا مثلا بلی او فیدہ را کرے دا نو خدای آری خلقو پا برکت کو مونگا بی مقام ترا رسیدی چی تم بخے نو پوس آگا خلق مونگ بی دولار جو خدای دا خواہ اسر ظلم دی مونگا نجو اللہ ذل جلال بہتا فرمائی بی خطا سو آگا خلق پی جن چی کم خلقو ڈوڑے را کرے دا کیا جامع در کرے گا کیا کوٹا در کرے گا کیا سر امداد کرے وی او خدا پی جن وی وی دے کر دے محشر کی او چی کم او خلق دا سر امداد کرے دے کلے گی ام کرے دے مٹ دے نیسے او جنت تے داخل کے دارو استاد و فضیلت دے کے نرے دولو آئے الحمدللہ لے طالبان و سرمین اکول عمرت کا کول دا یقینا جنت گردن دی امام طبری رحمت اللہ علی ابن جریر طبری دا یولین مفسر تیر شوی دی مازی حضرات و جدا معتزیلی لیکن محققین علماء و جن معتزلین خسر ما رسول خسر یو حافظ حافظ دا قران حکیم او دا قران حکیم مفسر بو دی لکی په خپل تعریف کې وی موږ په هندستان کې اوځي کې اوسېدو موجوده انډیا کې کوم دی بهارت هندستان کې اوځي کې اوسېدو یو استاد نن ذکر کړه حدیث دې قران دین هم دې ذکر وی موږ سره خارتي اخلاص شو یی خارتي اخلاص شو وی مرګی راغون چې دې چې خپل وطن ته ولاړ شو او چې پیسې روډ بیا بدل دغه مثلا چوټی شي یا خرچ اخلاق کې نو طالبان خپل کورونو ته لاړ شي ځان سره خرچ راوړي نو بیا راځي ای مونږ چې خرچ به راوړو بیا بدل شي بستر هم پتاله دي وی چې جمعه ته چې پلا راځو وی ال تک یو اندو کا کاو دا
یو کافر ہندو دا چکم مشرک دے بتان عبادت دے ویدا چیرے نو دے وستا یہودی یو یہودی سڑے دے دا یہودیان دا چتا سورتا اسرائیل وائے دا یہودی سڑے دے او دکاندار دے سمون پلا رزو وی اگر اپاہی طالبانو سکوے ایمون برتوے چیرا بس زمون گل اگر خلاص شوی دا خرچا او خوال کلی تا وطن تا واپس ویچے سبق ہم خلاص دے مون ویچے نا نوی بیا برا دے مون ویچے او ویدا سکارو کے جزے خوال جمعان تا او خوال سبقو نوائے او جستا او سمر خرچا کی گرا دے زمان دکان نا سودا کوے ناگر کریانی دکان ایمون ایت داسی یو بل تو قتل یہ ردا یہودی سڑے دے کافر دے او دا سنگا دا کاری وکو مون خرچے ہوگی مون مسلمانانی دا خوال کتاب خدمت وی اگلا دوی کنا خپکے گئے ما لے واپس وی خیر اگا بستری ایلا نواغی تو جمعات ایدن نکر او اگا بستری ایلا لوس پر دی تی سم رستاسو دوڑے پکاری پیسیم پکاری جامع پکاری زبادر کوم تاسو ارسو رکی مجھے کودا کے دلتا کیے اے مونگوی چھے والے وی جستاسو دا یو اسمانی کتاب خدمت کرے لکہ دا زمو حافظ سے بغد شاگردان چھے خدمت کئی دا کم کتاب خدمت کئی دا قرآن تاسو دا قرآن دا یو اسمانی کتاب خدمت کرے او زمان پر یو اسمانی کتاب باندی ایمان دے چھے تورات دے زمی یو اسمانی کتاب مانا او تاسو یو اسمانی کتاب خدمت کرے نو بس بس تاسو خدمت کو وی بس مونگا گا جسم مدوا وی اغم اغا جمعات کی تین رکھو چھے سودا لبا ضرورت راتن اکم اقتا یہودی دکاندار لبتو داغا نبا سودا روڑا وی اغا باقی سبا کن اخلاص کر اخلاص ہم کل بس آغا خیل دعا ہم اکرلا استاذنا آغا نم دعا رخصت واقع چھے یہودی کاکا پیسے بدلو لگو وینا ما دخلے در ازاد پارا دروانے خط چکے لے پا مخام خام وی بس لاروان شورا فیلیتا دیر مدد پس سو کالا پس حج لوی لارو زبیت اللہ مبارک حج لا ویجی حج لارو و زبیت اللہ نگیتا پیرا تواف کو ویجی تواف ہم کو دا اخبر ملگریو اس من نمولیان جور شوید وی اغا یهودی کا کاتی دے اغا اس یهودی کنا تواف نا بات بیت اللہ شریف کا رفوا کے مطاف و دو جی کم دے تواف کی گئے ناس دے وی ما اخبر ملگری توی ملگری دا دا پلان کی کلی دا پلان کی علاقے اغا یهودی بابا نا دے وی ما تو چیرہ دا ما کو پیم سر کے خوگی گی ممکن دا چیرہ ہم اغی وی جی تواف ہم خلاص کور لکے نا سور سرا بابا سلام علیکم و علیکم السلام بابا یا تب کس دنے کم خپکے گا خوبا نا اولی خپکے گا یہ تو دا پلان کی علاقے دا ہندوستان دا پلان کی علاقے کاکا خونے وی چی والے دیم لمو ودی تا دکاندار بابا خونی وی ادی چې موږ دکاندار و وین تاسو سوکه لمو ورته چې موږ غا طالبانو چې تاسو غا جمعه تیم سبق وي او بیا یو ځل روان شو الله رانه به سړی واغی ته واپس دی مو اق طالبان وی سړی را پاتې دا تر غاړه وی کې نه لمو ودی چې بابا څه څنګه حج راغلی وی را دې چې خو خدای مسلمان کړم کنه وی ما ودی چې څنګه خدای پاک مسلمان کړی وی تاسو چې څنګه رخصت شوی په اق شپه خو بینم یہ بکم اچ پر اخصت شئے فا اغش پر خوبی نم او پا خوب کی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او جسی میں پا خوب کی اولی دا وی دمو پا کور کی دا سے رانا شو جی دا سے رانا ما پا خوال جن کی جتا نوالی دلی وی ور پاسی دم پیغمبر علیہ السلام دا وی دا دعا و جہان و سردار رتوی چی مبارک شا ایمی چی ولی سید وی چی ستا دا ایمان فیصلہ شوی دا مبارک شا ستا دا ایمان فیصلہ شوی دا وی رایوخ شو وی خد تمیو چی خدی دا مسلمانانو پیغمبر میں پخوب کیو لیدا اون با قشپکی میں خدر آبی تکلا دا مسلمانانو پیغمبر میں پخوب کیو لیدا او دا قرنگی ما تقوی چی مبارک شا او تا دا ایمان فیصلہ شوی دا لکا تا دا ما دا طالبانو خدمت کردی دا ما دا طالبانو خدمت کردی دا ایمان فیصلہ دی شوی دا وی خدر میوی چی سوریا ما مستا خوب لیدا من دا مسلمانانو پیغمبر پخوب کیو لیدا او کور کی میرا ناو لیدا او ما دا ویچی مبارک شا تا دا ایمان فیصلہ شوی دا وی دیار نس کسان زمون پا کور کیو او دیار نس وارو پا دا قشبالا یوشان خوب لیدلیو دول لارو دا جماعت امام لا دا مسلمانانو اغا وقت ایمان رو رو قدی پاک مسلمانی را نسی دارون و طالبانو خدمت یو عالم لیکی وی شک میو یو سلی لی اغا وی شک میو شکو وی دما پا دیکی شکو پا دروسی دونو که می شکو یو می پا دیکی شکو چه العلماء ورثت الانبیاء اذا حديث عالما لبيغمبران وارثان دي اذا سيد وكذا سيد دي يوم بديك شك عالما دار بيغمبران وارثان دي حديث كده دي يرى ده حديث سيد وكذا سيد دي كي مش شك او دوين مدا شكو ده غالبا محمود غزوي رحمه الله عليه
نو میر دی پورا غالباً چی دی لے میرا شکو یہ ما با خودے و بخیو کبا بھی انہوں بر لکا سلیتا خدا شکی جنت تولار سے موکے جنت تولار نشک دام شکو او درم پدے کی شکو چلی رخبل کار رشتیاز بھی موکا غلط بھی لکا سلیتا خود پتہ نہیں لگی کن اس خلق بھی لارف کان کی دی مجھے رف کان کی دی بعد وقت یہ انسان دی لاغا مور سے غلطی کی دام دری شکو نو ویدہ شپے بارتا ہوا تم ویدہ بارتا ہوا تم یو طالب دی لگیا دی او آغا طالب کتاب زوتا ہی لیکن اغی غریب سرا بیو لاتے انجیتا اگر دمانا کہ وہ بگلے نہ لیکن یو زرگر لگیا دی بیوے دانتا بلکڑی دو پل کار دی ویدہ طالب بور اگی زرگر اگر بیوے تا بے کتابو کتا نجی کتاب پہ اوکر کیا برا روان شو نو پل دور بے شروع نجی بیا با یو لے کی خطا شو لکا حافظ دی مثلا پل قرآن یاری نو بیا با ور اگی نو بیا بے اگر بیوے تا اگر کتابو کتا دا غریب دیوان و شمان و چی پل کتابو کتا شمان اشتا دیوان اشتا دی بادشاہ ترا نوکر روان دی و دسرو ضروری و سر دا دسرو ضرور او غبلا زکر دین پلا ردی شکر لگی ویرد اصوک دا لگ ویدہ قرآن یادے یادہ حدیث یادے یا بلد دین کتاب یادے ویدہ دی سکے یا قدیبی رسی مندہ وی ویدہ غریب سر دیوانشتا نا کتابی جدی غلطی شو ناغیر دے سکے ویدہ دی ودہ اخوالا شا راوی غفتا ویدہ دا دیو والا داستا کے کتاب پہ گور دسرو ضروری ویدہ طالب دورنی طالب ہو خوش آلا شو دیر آگی ودش ودشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فخوب کیولی پیغمبر علیہ السلام دعا و جہان سردار و تفرمائی اے محمودہ دا فلان کی زویا خدای دې له جنت درکی زکه تا زما دا وارث سره امداد وکړه خدای دې جنت درکی زما دا وارث سره امداد وکړه چې را پاتې دې درې واړه سوال نومې حل شو یو یې پراته او چې فلان کی دا فلان کی زویا دا راته پاتاو لګې چې فلان مې مخه فلان کېږي او بلې راته ته وې چې خدای دې جنت درکی معلومیږي دا چې الله به جنت راکړي او درې مې راته ته وې چې زما دا وارث سره امداد وکړه معلومی کی دا چه عالمان و طالبان دا پیغمبر علیہ السلام وارثان دی لرونو دیکم خلقا دا طالبان و قدر و عزت دی او دا پیغمبر علیہ السلام دا وارثان و سر خدمت کی دا اغی با خود پاک قدر و عزت کی لرونو دا دری خبر مستاس و خدمت دی حرف کردی نو بار کرد حافظ سیبا چی دا کم آز زمان گاستاسو دا مشر دیو دی جمعات دیو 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 نہ کسان وی غنیمت تے او نن دا سمر کسان ناظر او کلا اتے نہ کسان دا سمر وی غنیمت تے قران دا جو دا کرو حقیقت تے تے چاپلوس بلا نے او نہ چا چاپلوسی کو رضا خدا را کی روڑے خدا را کی عزت خدا را کرے دے او سو مختصر ابن دے روڑے خدا را کی تے بچا والے چاپلوسی کو لیکن حقیقت خبر کو او غدا کہ ندی حافظ سے وجود ساس پر محلو کو جمعہ کی خدا نعمت اور رحمت سے ٹوڑ ہوئے الحمدللہ ساس کو جمعہ کی قرآن خدمت کی گی نہ طالبان و خدمت کی گی اور حافظان و خدمت کی گی نہ ناظری خدمت کی گی دانے لئے عظیم نعمت سے گوئے نہ خدا نے کتاب نعمت کی گی بل خدمت کی گی بل پکی سے نشتا نہ دانے لئے عظیم خدمت کی گی اور تاس و مبارک تھا نکے نہ نعمت و تاس و تاس و خدا خدا نے ندی غفتی خدا پخفل ادر کرے اللہ پخفل ادر کرے نو دا خدای پاک تاسو باندې یو لوی نعمت دی. یو خبر درته کوم نو بس کو یو سړی په لاره باندې روان دی. یو خان ولا کومه خبره هغه خان سره څه پیټي دا سړی پندې لا بازار کې نه پندو نه خلکو لوري ا خان ورته کاکا دی خلاص ما سره سامان یو څه کار کړي پور وړې راځه څو پیسې به والی وي تمره پیسې اپان دی پشاک دی په لاره روان دی باندې د مقامو دا کاکا و دوی دا پندې کاکا چې دا پندې وجد کړي پنڈی ورتا ہوئی دی ورتا ہوئی کہ خان کا کا زمونس کو خان کا کا ہوتی نا ما سا بلا پنڈ بڑی بیا دی منزو نا کوا پنڈی کا کام پا غیرت من مسلمان پنڈی ورتا مغلال کے کے پنڈی بسوڑے پیسے نینا نا قوارم بچا تا پوگا کوا کہ زمان منز پا کی دی پیسے نا گٹا پا دیرے پورے میں دلالا ہوڑا او چیز ماندر پور انتظار کے ہو کاؤ کہ ماندر پور انتظار کے دیر اوڑو خیراتی کی پیسے نا قوارم دا ہوڑا خان بابا سوچ چوڑے چوڑے دیر پس بیسوڑ چوڑے بابا خوی سور سور ٹیم لگی پہ مانزر باندی ای پین زمین تا یاشپک میں تا ما خامون دی وی خدا منزو کرا تھا پندی کا کارا ری ما خامون دی حافظ سے پسی مسئل رو ای منزیو کا ور پسی دو رکاتا سنتو کر ایر آگے نا فارش شو دو رکاتا نا فلی شو رو کر ایر آگے نا فارش شو پسی بیا دو رکاتا نا فلو کر اس پک رکاتا خوا بین یا خوا پورا کئی